ابتدائی اسلام سے شکلا لا رسول دعوت تبلیغ شریک و لا نبوت ورک پالا رسول بندے دیر تکالیفات حالات دے مشرکین دے طرف نہ رو گل اگزیو ہندانا مدلا دے ابو لہب شزاوا دغه اگزیر ول وی اللہ رسول چه پکی مال یار بند مسجد حرام تا طلب وی پال یار شاہ چاونی چه دای چستر وقت رسی چه پکشه ننو دیا لایا زبیتا گاند وی پبند را چو اللہ رسول بند دا سے تکلیفینا دا سے دکھ درد عزت مند استیغ ٹیم ندا چه زاغ در تا بیاناو تو عمر رضی اللہ تعالی عنہ در شان متعلق خبر تکاؤں ذکر چھے دے جمیل منظر ٹیمر پیراشی بے خبر پیرانشی وقت مختصر دا نو صحابہ کرام سان چھے نبوی و اشپیرام یا وام کول دے نبوتو و دے صحابہ کرام تعداد یو کم سلویش دے ترہ سیدلاو یا یو بوندے سلویش دیا سلویش صحابہ و دیمرا کام زیری و دیمرا کام زیری چه صحابہ کرامے پا جواتا بندے دی مکے پا حرم شے بیت اللہ شریف شے پا جواتا لمین زیا نشر کوای اخبال اسلام یا نشر شکورا کوای نی چاہتا دعوت ویر کوای شو و تکلیفات و حالات خدا سے چه دی برداشت نہ بار دی بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی آرونی اوپے پدا سخت گرمی شے پسریش کے بند سملو پوس وی تیجا پکشیر دولا چار چا پیرا وی ایر پر بالک آوا ارتا بالے دو وہ سخت گرمی وش پی وقت وی کوڑے ارتا والے زخمی کووے چید محمد مصطفیٰ دین پریش دوا دمر حالات و تکلیفات نو اللہ رسول دش پی وقت بیت اللہ شریف شے اللہ تعالیٰ اس چکڑل دعا کئی دعا جیبا دعا کئی صدہو کئی دا دعائنو اکڑا چھے اسلام ویڑ کے دے کافر دے تکلیفات نا مشتہ آمن رو کے دعا سشی دعا کئی دعا دے پورا لوس چکڑل اللہم اید الاسلام بے احد العمرین واللہ دے اسلام پا دا دوے عمرین شپیو عمر سر مضبوط کا اللہ پا دا دوے عمرین شپیو عمر میشترو کا اسلام پا مضبوط کا پہ ایک دور شے نبی علیہ السلام پا دور شے درے کا سننا نومیوی پا قریش شے چھے دیر روبی و دیر دلیر و طاقتوار بھی یو امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے نبی علیہ السلام ترو یو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ و یو دا ابو جہل دے دغنوم عمر ابن حشام نو اللہ رسول دے شپے وقت دعا کہے چھے یا اللہ پددوے عمر آئینے چھے یو عمر روکا چھے کم تو تا پسندوی ابو جہل در تا پسندوی اوکا عمر ابن الخطاب در تا پسندوی اللہ پا دادویشی یو روکا اسلام رتا پا مضبوط کا خدا پا توبن دے پریردن تو چکیم خواشوی ربا متعار ہو کا اسلام دے مضبوطی دے پورا اللہ رب العالمین عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا دعا گونے بندے دے اللہ نغوڑی چا اللہ روئے کا دے مرا عظیم صحابی دعا گونے اوش لے دنیا خود اسباب جہان دا اس پہ رب تسول زوری اوشل دو اوشلا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمان جہلیت دا سب وقت روطلا دا تیرے دنیا من استلی دا رون دا شپ غصا پا کہر دی قبیل زہرائی و کس اور سر مخمک شو طویل چی چیر دے رہ دا دو دور دل چی دا یو سڑائی روطلا دا محمد دنوی دین اعلان یہ کڑا دا او دمیر عرب او دا قریش دا گمرا کئی دا خلق خطو کئی دغا دے قتل دے پر اور رونی چی دا خاتم آشی دا خبر آشی نیرا خاتم آشی آغا صحابیو دے زہرا قبیلے آغا قاسر اور تے چی عمرہ سوچ دے پکڑا دا دے بنو حاشمو دے بنو زہرا
دغه قبيله دا وتنا دغه پښتنا اونکو انتقام ودنا و نخلي چې دا سه قدم چی گاوه دای ورتوی چې لیدلا داسې شي چې لکه چې تیا به دینه شوای یعنی مسلمان شوای دای ورتوی چې او کته دغه ته به دینی ویه به د خپل کر خبر وخلا که تو خیر یا اسلام ته داخله شوی ته عمر رضی اللہ تعالی عنہ دغه خبر سره پانا په غوسه شو د غزوی نه واپس شو د خیر کرا روغای او په خیر په کر شي حضرت حباب رضی اللہ تعالی عنہ لا گیادا د دو وخشی و خیر دا سوره توها اور توها سوره دا اور تیرای چې د دروازه د کر ولا او ټکا ولا پتا او شلا سې کی عمر هغه حباب صحابی اخ په مخ تراب کړ کټه ته نه ناوي ته پټ شو چې دروازه ورته خلاصه شله په وخشي باندې عمر ژاغو کو چې سرانګه ترېمه کول ترېمه تیرول ورته ویل چې میش خو خپلې میون څه خبره سره کوله نه دا تاسو میون خبره نه وي بل څه ځای وي ترېمه کول به دین اشوې او وخشه ورته وی چې کبه هغه دین حق وي و اته چې پکیم دین یې په دانا رښتیاي و ته ګمراوي به بیا کنه عمر رضی اللہ تعالی عنہ په غوسه او خپل وخره اونیو او مزکه طرف ته ار گزار ک په واله په لاګیا شو خیر ور طرف کړه چې عمر دا څه کوي هغه سره سپایډ ویا مولا په د مخ باندې و والا او د مر ساخته چې د خلینه وینه راو نټله کلا چې عمر رضی اللہ تعالی عنہ د خیر وینه ولیدله کنه غوسه سړه شو او داسې یو څنګ ته غلق شینسته دی وی ویل چې تروخ لا خیر ترای می تیراول خیر اوردای جاغا تا بیا او دسا لوس وړل دغه اجازه نشته هغه د الله کلام دا او داسو کبه دای دغه تا تیار شو چې رغه دا او داس یو کو روح لا یکلا روح است د عربه په مزګه په قریش شې سه کسون ویچې تعلیم یافتای پاش یو عمر رضی الله تعالی عنہ یاو کیا تعلیم یافتاو پڑھا لیکاو ایک چکل دا توہا سورات شریک دیکھ قرآن شریک اولی پا دبند خپل آثارات رو غل حباب صحابی خونونا نوستو ایک چکل منظر اولی دب مخ پا شروعت ویچی عمر مبارک شیطو پا بارش محمد مصطفیٰ دعا کری و دعا مرائی نشے یو گوٹتا ہو کوئی تو پا حق شا اللہ قبول کری دو و مو پیخ یقین داو چی پا دادوی عمر آئین شوی داو عمر اللہ پا شاہی دائی اور تاویی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی سعید و حباب دی محمد مصطفیٰ وی چیر ملاو شی جزا چی ملاقات تا ویر شن دائی اور تاویی چی دی صفا غر سرا اخترابتا تا دار ارکم پا کر شی دی مسلمانی و علا رسول آزوی شی دی ورته چې راغله ته دیکھ کېر نه راون شو په دار ارکام باندې پوس سه کسونه صحابه کرامه پارا کا اولا هغه چې ولید چې عمر رضی الله تعالی عنہ راون دا تیرا د نیام نه استلی دو وډارې ده وی ای الله رسول عمر راون دا په دغه ټیم شه امیر حمزه رضی الله تعالی عنہ مسلمان واغه د الله او د رسول زمرایو اغه راخ په وګو چې رسیدا کپا نیکا ارادار راونوی خو بخو خیر دا او که اراده بدلی پا دخبلا تیرا بنده وی چار در تا تمو مک غم مواییه خفا نشیه دور ما کهیه عمر رضی اللہ تعالی عنہ چه کلا ارنانا وی تا اللہ رسول بنده سو واحی آئے اثارات رو غل واحی پر غلا اللہ رسول چه کلا اگه نفارش عمر تا ویل چه عمر تو بدرش اللہ یانا دا چه اولیش تا مسلمون شه دے ورته جه دے اللہ رسول کلمہ ارتا تیرا وا شہادت کلمہ ارتا تیرا کڑلا ہوں مسلمون عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ کرام دے خوشینا دیمرا چیگا نعرہ تکبیر نعرہ اکڑلا دیمرا چیگا چی دے مکے پا حرام شٹو لے خلق اگا نعرہ گونج ور ویدش جاتا شای اوٹھل والا رسول فرمائی ویچے کلا چی عمر مسلمون شو ویچے بے جبریل امین رغیر تاویویل چی دے اللہ رسولا آسمان سے پرشتیا جشن مناوائی خوشیری چی عمر مسلمان شو دے دمر عظیمہ ہستی لان دیکھ عظیم ہستی
دیغه توهین کړي او مسلمان د غلی پوتېږي. عمر رضی اللہ تعالی عنہ چې اسلام ته داخل شې سو عمر پښتنه ونه کوي اے دې الله رسولا دا میر ته سي دین په حق نه دا حق دا عمر اے دې الله رسولا به میر سي پیر دا سي په پټه عبادت کوي اجازه تو کا حرام ته میر ووزي او او الله رسول چې دې الله نه په سولې په دا وګونه غوښتاو الله رسول لیدل او چې الله تعالی داسې او روب یو کمال ور کړه دا عمر رضی الله تعالی عنہ تا الله رسول ورته وویل چې ریغه دو تو سه روزی حرام تا ریغه دو دعا جماعتینه یې جوړ کړل په یو جماعت باندې مشر امیر حمزه رضی الله تعالی عنہ مقرر ک په بل جماعت باندې عمر رضی الله تعالی عنہ مقرر کړل و دې روان شل دا غا ولا ول ابتدا وا چې په حرام شریف شو په جواتا باندې دی الله نو مو غستل یل مینس کول یا دا حرام شریف ته مسلمان اور ازادي دا ولا ول زالو کله چې مکه حرام ته بیت الله شریف ته د دوړې جماعتین رګاټ شل و یو سارتا امیر حمزه رضی الله تعالی عنہ روان دا و بل سارتا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ روان دا او مشرکین سرداران مکه داسې ورته او قتل چای ډیر غم جن شل خو به با شل راغی نه رکوای و دغ په دغ ز انشاء الله رسول دا خبره کړی و دا فرمایلی الله رسول په دې مقام باندې فرمایلی ان الله جعل الحق على لسان عمر وقلبه الله رب العالمين ده عمر رضي الله تعالى عنه په زبان باندې حق جاری کړل و دې زړه الله تعالی د حق نه ډک کړه دا دې زړه ته الله حق راچو وهو الفاروق دغه زوی بندي الله رسول مشته وینا کا حضرت عمر فاروق حضرت عمر فاروق دا فاروق لقب محمد مصطفی ور کړه دا و په دمو کا بندي ور کړهو وچ هو الفاروق دای فاروق تا بیا الله رسول دے فاروق معنی کای چې فاروق چاته وی فاروق چاته وی جعل الله به بین الحق فرق الله به بین الحق والباطل الله رب العالمین دے د بازار یې سره د حق او د باطل په میون څه فرق روست دا عمر رضی الله تعالی الله رسول دا سے پتہ سینا لو سور کھڑ دو بے دعا اور تو کڑا چی الله دا سینا داغه دی گندگی نه داغه سینا د خیری نه صفا کې د ګن نه صفا کې د ایمان نه لبرزا کې به د ایمان نه هغه سینا ډاکا شلا هغه عزت مان دې په دې ټیم شه د سمرا عمر او تاریخ چا لیکلی 25 سال زنا لیکلی 27 سال زنا لیکلی 30 سال د عمر او د عمر رضی الله تعالی عنہ چې اسلام تر داخل شه